اصغر افغان درې واړه فارمټونو ته لوبډلې مشري کول سخت کار دی. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې مشر اصغر افغان په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د کرکټ په درې واړه فارمټونو کې لوبډلې مشري کول ډېر مشکل کار دی. د اصغر افغان یاد تازه څرګندونې افغان کرکټ بورډ په یوې ویډیو کې پر خپل رسمي فیسبوک پاڼه هم خپرې کړې دي. اصغر افغان وایي په درې واړه فارمټونو کې لوبډلې مشري ځکه مشکل کار دی چې یو لوبغاړی په شل اوریزه، یو لوبغاړی په یوه ورځنیو او بل لوبغاړی بیا په ټیسټ لوبه کې ښه لوبیږي چې د دې مدیریت سخت کار دی. هغه وایي د تجربې په اساس اوس افغان لوبغاړي په درې واړه فارمټونو کې په ښه ډول لوبوي. هغه زیاته کړه درې فارمټ ته کپتاني کول واقعا مشکل وي ځکه یو شمېر لوبغاړي په ټیسټ کې ښه لوبیږي، یو شمېر لوبغاړي په یوه ورځنیو او یو شمېر بیا په شل اوریزو سیالیو کې، خو موږ ته ښه معلومیږي چې لوبغاړي په څه ډول ولوبوو. افغان کرکټ بورډ درې میاشتې مخکې اصغر افغان د دوهم ځلې لپاره د ملي لوبډلې مشر راشد خان ارمان پر ځای وټاکه. د 2019 کال د کرکټ نړیوال جام سیالیو مخکې کرکټ بورډ اصغر افغان د لوبډلې مشرۍ څخه لرې کړ او پر ځای آل راونډر لوبغاړی ګلبدین نایب وټاکه. خو په یاد جام کې د بدلون پایلو او ټولو لوبو تر بایللو وروسته کرکټ بورډ دې ته اړ شو چې ګلبدین نایب د لوبډلې مشرۍ څخه لرې کړي او پر ځای راشد خان ارمان د درې وړو فارمټونو لوبډلې مشر وټاکي. راشد خان هم ډیر وخت پر لوبډلې مشرۍ نشو پاتې او درې میاشتې مخکې د کرکټ بورډ نوی مشر فرحان یوسفزي اصغر افغان د دوهم ځل لپاره د ملي ټیم لوبډلې مشر وټاکه. د آیرلند په وړاندې د شل اوریزو سیریز ګټل 2-1 د اصغر افغان د دوهم ځلې کپتانۍ راوروسته لومړی سیریز و. ملګرو، دا و زموږ چمتو شوي معلومات. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.